پروت په سده په بستر د اور دی اومیه غنی خلف ور تراغه ورته وی او بلالا خاموشی اختیار کان فریاد مکوا ورنا جبی تبدید اور سکروٹ در اغر زوما بلال رضی اللہ تعالی نومی انسان دے دا چا بدن ناچ اور دا غی پوینو باندی منکی گی دا غی دا بدن پوبو منکی گی اب جاڑی ولینا لگتیم بعد بلال خاموشی اختیار کرا عزیزان امیہ ابن خلف ورتراغے ورتوی او بلالا اور خو گرمی گی تا خاموشی گی ولی تاکہ خاموشی سنگرال پتا باندے خو گرم کانی کی خود لینشی پتا باندے خو گرمی شگی اچو لینشی ولی خاموشی کے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدمینی جواب ورکی ورتوی او امیہ ابن خلفا پدیلا رباندی زما ما شقتی ری دلا اسی نچ زما پا پریاد ورت تکلیف رسی دلے زدی پا تکلیف ما زدی سوزی گما زما پا وینو او زما پا زودی مڑکی گی زما پا وینو او زما پا عبود بدن باندی دی کانی یخی گی خیر دے پا ما دی تکلیف تیری گی خوچ زما ما شخیل تکلیف نرسی گی عزیزان امیہ ابن خلف لارو جدی یوزوی دے اغتوی اے بجھوڑیا ورتوی پلارت خوڑیر خفا و غم جن معلومی گی ورستال یخندی دی بلال پسو زیدو باندی ورتوی بچی اما دی بلال دخلی نداسی کلمات ووریدل و بچی نور برور دی کفر دی ومڑکی گی یاد ساتا بچی آئی ورزی نابلی تبا دی کفر دی و ختمی گی و بچی آئی اسلام پا غلب رواندے ورطوی پلار دسنے معلومے ورطوی داس ملگری مات جہان کی دچالی دلی ندی ما داس ملگری داوی داس خبری اوری دلی ندی کمی خبری او خوشالی مچد دی پیغمبر دا ملگرو اوری دلا ورطوی پلارا سو جدا ورطوی بچیا پروت پس کروٹو باندے پروت پا گرم شگو باندے پروت پا گرم کانو باندے لیکن یک دم خاموشو زت تپوس کم ولی خاموشو لی ما توی اے امی ابن خلفا زدی سوزی گما او زما ما شق پلار تیری گی اسی نچ زما پر یادوان اوری نبسوی بچیا خبر ختم دا نور اسلام لترقی ملو دا اسلام دا سے نور آگلے لگا سنگا چھ منگ تا میلاو دے قسم دے منگا چھ لس روپے لگاو منگ یو دنیا پا بلا وارا والا من قسم دے منگ خوڑی را جی بس عادتون دی را کہ اللہ دے منگ دا عادتون او باس دا سشے دے یہ رو منگو تا سے تا اللہ رزق را کرے منگو تا سے تا اللہ جل جلالہ دا ٹولو نا اعلان اعلان نعمت اغاقے دے ایمان اللہ ایمان بالرسل ایمان بالملائکہ منگو تا سی تا اللہ ایمان را نصیب کرے دین اللہ بل دولت شتا او دی سر با انشاءاللہ زو انشاءاللہ دی ایمان سر بزو انشاءاللہ منگو تا سی مسلمانانیو نو پا دین عمد اللہ شکریہ ادا کول پکار دی دا منگ لخد وجود را کرے دا اللہ دی دین قربان شا منگ تا اللہ جل جلالہو ٹوٹا پوٹا مال را کرے دا اللہ دے دن قربان شاہ ابل عرض یو پروگرام لطلیم یو مرگرہ تو مولی صرف دا سشکی راگ لے ماوالی ہوئی دا مالی منگار لے خراب شو ما تو دا سک لڑکا دا خود تانشی رسو لے مالی عرب بس یو شیشو چی جلسو والا تلک تکلیف پیدا شوئی سنگا مال مخ کی با مخ پل سورلی استعمال اس با سورلی را پس را لے گی دکھا زمان شید سے اعتمادی ندے خو اللہ رب العزت تے دا شاہ اسماعیل شہید پا قدم بانے اس ما روان کی زمان شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ بلاکوٹ تا بیان تر آگئے کم زیتا بیان کو چاور طویل حضرت زمان خلقم دا خطبی دا بیان
په انتظار دی اوی تم حاضری دا تاسو نه وعده اغست او وعده مکړی وا خو ډیره خدا زوام کنه چې مونږه د دیوبندیت نامه اخلو خو تقریبا چې زه زخو نور علما نشم خود له خزان بدر توخم چې صفر یو زګړې قسم دې زمون اکابرین پیدت لل زمون اکابرین تب چې خلق ناس تو غیب فخر کولو غیب الحمدلله دی پسو خو نبی پاک په ګرځېدلو دی بیان او دعوت کولو دیتا نبی پاک صلی الله علیه وسلم ځان رسولو طائف کې محبوب مبارک پکانو چې اوښتلو دا پټی مسله خو نه وا د پټی مسله نه وا د منصب او د کرسی مسله نه وا په سیټ باندې ورانه نه وا په ټیکټ ورانه نه وا چې د پټی نه بزه ادریګم صوبای اسمبلی سیټ ممبر ممبرای هغه ټیکټ غواړم او یاد قومي اسمبلی زمام نبی پاک صلی الله علیه وسلم خلق دی ترا بلل یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله کامیاب بشی سب شی کامیاب بشی او د دنیا دا حقیقت ورته خود چې هیڅ شی نه دی ګوره دوکه په نشی هیڅ شی نه دی دا دنیا خسور ازم المستوب دے منگ راغلی ودلتا یو بیان کی ما یو زے کی خبر کولا ملدا کم گاڑی چی دی پیشاور ایارپورٹ نا سورلی اڑی منگاور طرف تا یا بونیر طرف تا نو دا کم سورلی چی یوڑا دی گاڑی دا گاڑی کبی رازی نو بلی سورلی پسی رازی یا بخپل ضرورت تا رازی بیم در اطلو سو امید شتا چکی دیشی بیر لارشم دا کم سرے چی لارو پا کم سفر سلورو کسانو پو گو باندی ور تا کٹ یولو دیدی بیر در اطلو تمانکی چیزا بیر آزا بیر نشی رات لے لارو بس خبر ختم شوا دا یو دا سفر دے رونو چی داغین بیر واپسی نشتا آن واپسی بوی چکل اللہ زمکی توی خپل امانت را کوا بے برا پاسیگو خوگرے زنگلی تبا نرازو بے چرا پاسیگو کلی تبا نرازو بے بد حشر میدان تزو او پا دو قسم دول باندی بزو یو شکل بداوی آواز بکی یقولو ها او مقرؤو کتابیا چاہتا چی عمل ناما پا خلاص ملو دا عزیزانو دنگ غړی بروانی اوچت غړی بروانی نروی ک زنانا عالم وی ک امی لوی سړی وی ک وړوکې سړی وی عمل نامې په خلاص ملو دا آواز بکی ها او مقرؤو کتابیا خون خدا کی چې اے خلقا زمانه تجو او اولولی خون دا کی کل جس تاسی بچے سکول نہ راؤزی کپی ور کرے تاسی اچھتی نہیں ولی اس آغشی کی نا زمر گورو تمہیں نبکی چے پخی گی و نبکی ترکاری چاولی خدا معشوم سمر خوشالی چکم ملگری وانولی آغا سمر خپائی بیچی کور تا مور راوڑی مور آغا پا دوارو سترگو خکولی شکر دے بچی می کپ راوڑی اللہ اکبر شاولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ اللہ حدیب پہ قبر زمان دا اکابرین و انوار را اوکی اللہ جل جلالو حدی زمان دا اکابرین و قبرون دا جنت باغی چی اگرزی حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ مبارک و جلدی آیات ترجمہ کولا جلالی اوی دا شاولی اللہ محدث دہلوی دا قول ذکر کو مدنی زمانگا حسین احمد مدنی رحمه اللہ الحمدللہ چی سوک شیخ الحدیث دے نن پا بری صغیر باندے خواہ کاغب پا تاجکستان دے کاغب پا ازبکستان دے الحمدللہ و کاغنن دا عرب پزمکا دے انشاءاللہ دے سند پا گوری چی دا مقبول شیخ الحدیث وی انشاءاللہ نسبت بے زمانگ دے شیخ سر قائم وی انشاءاللہ حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ یو معشوم دا سی مدرسو کی خوام طور سرا دا مدرسی ناظمان حضرات
چې کوم پاسوی الکان وی هغه ته انعامات برابر کړي نو هغه را غواړي. نو ناګهانه دی یو عالم زوی را وغوښتو چې پلان کې د پلان کې زوی یعنی پلان کې طالب العلم د پلان کې شیخ بچي هغه دې راشي خپل انعام دې د مهمان خصوصی نه حاصل کی. و دې خبره پوه شي نه پوه نه شي پوه شي ور باندې مهمان خصوصی ناستے مدنی رحمه اللہ تا انعام ملو شودا والدی طالب العلم تے ورکا آغ طالب العلم تے انعام ورکو مدنی رحمه اللہ پسر مبارک ور تلاس مبارک کی خودو زکیات ساتی پسمکہ باندی مبارک خلق طالبان دی سوک دی واللہ کا طالبان نوے واللہ کا عالمان نوے تاب پاکستان پاکستان نلی دلو تاب افغانستان افغانستان نلی دلو تاب عربستان عربستان نلی دلو عزیزانو دادو علماء و طلباء و برکاتی بید سیکرٹری ناظم سب اعلان کئی د مدرسی پلان کے طالب العلم پلان کے طالب العلم د پلان کی صاحب زید رادشی انعام دے حاصل کی مہمان خصوصی مدنی سے بناس انعام ورت ورکو لاس باندے اولاس ورت پسر باندے کے خودو روان شو بے اعلان کئی وی پلان کے معشومان د پلان کی دکاندار زوی دے دیدی راش اولاس انعام حاصل کی د مدنی سیبنا عزیزانو دا طالب العلم را روان نسٹیج دا سی خام خال لاروی جلسو کی دا دستور دے سٹیج دلتا بھی دا سی لاروی ورکڑی معشوم آغزین را روان دیں نخو پغان جوڑ سملری نئی دو نور و طالبانو پشانتی زان خیستہ کرے دیں حسین احمد مدنی رحمہ اللہ ددی زین پاسی دو یو یو قدم اخلی ما شمرہ روان دے ٹھولا جلسہ ورت گوری چھ مدنی سے کم خواہ روان دے ورتو اے بچیاں انعام بخلق تا ملاوی گی پسٹیج باندے وہ بچی از بتا تا انعام پخ پلستاغی گی لدرول ما چاور تولی مدنی سب خطا شوی ددی خپلار شیخ الحدیث ندے ددی خط شیخ الحدیث ندے دا خود دیو عام دکاندار بچے دے پلاری خلقو تا اجامتو نکی دا خوڑیر ادنا نا ادنا انسان دے و مدنی سب تخطا شلی حسین احمد مدنی پستر کو اخ کے رالے ورطو اللہ جل جلالہ دچان مال تگورینا دچان سب تگورینا اللہ جل جلالہ علم یو نعمت تیو چی چاہتے ورکی دادا اللہ کو خوی وی مرد دا خدا سی معشوم دے خلق مر پوری خاندل پلار تیارو خبر ندے جامو تیو گورا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ ورطا پجڑاش ورطویات ساتی داد دا سی چا بچے دے چی اغاو داغ پلار یعنی دی معشوم پلار و دی معشوم دا پلار پلار چی منگو تاس ورطا نیکو آئی پلار او نیکی دنی کپلاری غرنی کا دریوالا پشتر پشت مال والا تیر شوی دی مال گٹو مال جمکوا او دا دے پلار صاحب دا عزت اللہ گر زولے دے دکیو صفت دے چی دی دا مال صحیسان پزوی باندی لگئی او صحیس دا مدرسی فطالبان خرچ گئی چاور تولی مدنی سے سکار کئی ورطوی خلقو تا اخت جوڑائیں خلقو تا اخت جوڑائیں ورطوی نبیاد دی خدا پیسیم گڑی وڑی دی ورطوی قسم پخ دے ظاہر کی دا سے انسان دے خوزما دی دو خدے پزاد قسم وی زا قسم کو ما چکل بچے مدرس کی داخل اولو دا اغی ورزی نئی چاڑا دا چاپ مخراخ کلی ندا
چاته تپوس کو وي ته خو زمونږ مخکينی دغه وي هم اوس نه کې ورته وي داسې چل دی چې زما بچی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم روحاني اسپتال ته علاج دپاره تللی دی زما د بچي به هلته علاج کېږي او زه دې دلته د دې پیغمبر د سنت خلاف ورزي کوما بس اوسه پورې چې سرانه شوي دي الله دې هغه زما معاف کړي رب العالمین دي زما په دغې نور رزق ګټلو باندې دا دې الله په طلباو په علماو خرج کړي وایي چې کله دا خبرې خلقو واورېدلې د علاقې لوی چودري او لوی مالداره انسان وایي دې ته ورغی دې باندې امتحان کولو ور هغه سره ګاډي دي اسونه دي خلق دي ورسره نوکران دي ورته وي هلکه شابه زما اجامت وکړه اوس امتحان کوي د مدني صاحب په دې خبره باندې هغه ورته وي خان جی په اوږه به دې یو سما خان جی په شا به دې یو سم خان جی د کور لوښي به درته ووینځم خو یار خفه کېږم ما په مخ د رسول الله د سنتو خلاف ورزي چاره نشم راښکلی هغه خان ورته وي راسه د دې نه بعد زما په جایداد کې ستا دومره جیرو به ځمکه شوله ځان ته یې کرا او ځان ته یې ریبا او ما تا او ستا بچو ته وقف کړه هغه وایي الله جل جلاله دې ستا په مال اولاد کې برکت واچوي زه په ځمکو باندې سکم ماله د ځمکې په ځای دا دعا وکړه چې الله مې بچی د قرآن عالم وګرځي زما مقصد دا دی ورونو قسم دی چې کله الله ته چا ځان سپارلې الله پاک د هغه په واسطه باندې بی دینو تا ایمان نصیب کرے تاسی اور دل سو جمی اڑان دے دا خواجہ نظام الدین اولیاء خبر مور دا دا نظام الدین اولیاء پا لاس باندے عیسائی ایمان روڑو خبرہ کی روڑو کنا دا دا اخلاقو دا دا بانائی سمروا که زمانگ پشانتے دا حوالے خواجہ نظام الدین اولیاء چلا سن نخ غگونم تے نہ کٹکا نو نو بیت کٹ کرے والا چھ کٹ کولے تھے کٹ کولے کنا جواب راکے کٹ کولے خا نظام الدین اولیاء کا دا سے والے چھ غل نخ لاس کٹ کی گی دن اخ پیم کٹ کی نو کٹ کرے بے والے کہ نظام الدین اولیاء سوی زخف المال زان نہ پی جنم دکور مال بسو پی جنم زان نہ پی جنم دکور مال حساب دو حجری زسو پی جنم او کو غلائی کڑی کغلای کړی نو الله دی ورته معافی وکړي او خپل مالی نو تکلیف مو ورکوي نظام الدین اولیاء ته نه معافی به غواړي به ورته سوی غلطا وای خپانه شه زما په وجه تکلیف اورا سیدو یدی معافی را تکوا یدی معافی را تکوا آی نظام الدین اولیاء رحمه الله غلبان روټي او خړلا چی به اوس کلو به ورته وای تمانه تپوس کو زسوکه وای ته سوکه وای زه عیسی ما عیسی ښا بس تو خدای بندہ ہی نو او کہ زمون گوند کہ شیخان ودا و سنی شیخان کی دے چھ پ سپیڑم تنا سائز تلے وے چھ خطلا ای صحیح زما اقلا پس دا گلے وے وے خ خ پنے چھ زدا ناگی معافی غالم چھ کم تکلیف در رسید لے وے نا معافی پر دا مالم در والا ہر سوالا لا سرا اگد کا چھ پلاس دی بیات دے اسلام کما ورته وی چې الله رب العالمین رات عظیم دولت را نصیب کو عزیزانو چاچ په نفس باندې خپ خود لیدا نظام الدین اولیاء په شانت اولیاء زمکه په سر باندې بالا کل موجودیږي د حسین احمد مدنی په شانت شیخ العرب کل موجودیږي شیخ العجم کل موجودیږي او حسین احمد مدنی رحمه الله دغی سو قدمونو برکت داده چې الله جل جلاله اغا دکاندار چې اغي په خپل دکان کې د خلقو د ویختو د پارا کار بکولو الله رب العالمین ورتا خپل حلال رزق ورکو د اغي د برکت الله رب العالمین ثابت خان او داغي خاندان الله د مدرسې اول کی طالبان او بید مدرسی استاذان اگرزول دکا غرض میں دے زمان اصلا دو بیان نہ مقصد دا دے رو زان پہ جندل اس حسین احمد مدنی پکار دے دا علم بچی دو پاسی دے لے وے عقل خدا تا قاضا دا جدے شیخ الحدیث زوئی دے پکار دے جدی ورد پاسی دے لے ما کمی وہ عادت تے خدے میں دا عادت نصیب کی
دا پتاس دا غنکم دا زما خپل عادت ته چکه جلسه کې اعلان کیږي دا طالبانو اعلان کوي اکثر زی ساری کم نه دي دستر باندې لزکه دا ټیم نه وي جلسه پسی بل جلسه وي خو که باز جلسه کې د بڑا بیره کې اسکول هغه کې بیان ته تلو نه هیر نوې د مرحوم پلان کی زوي چاګه مرحوم کو نو زو پاسه دلم ځان ته برانه دې کو یو زر روپی انعام مرتور ناگہان ہوئی پلان کے دے پلان کی مرحوم زوئی بس جب کی میں زر یا زر میں اغلا مر زاند مر خدا پاک بل یتیم طالب رہو چت مکی لگا داغا بڑا کی داراشی چھ دلے ورکڑی او مالے را نکڑی اللہ میں دعا قبول کر بل رہو چت نشو ناظم دے سٹیج تمر مولانا سے بخدے چھ بل رہو چت نشو مازر پیسیم نوری نوی بے میں دے کنا ور کولے قرض میں گختر ز کلا کلا سٹیج بانے قرض میں غوارم ترا کال تے در کم در نو مالے دے قرض والا سارے مرا سارے نشتا بہر حال کو یتیمان و شفقت دا زما دے نبی پاک سنت تھی تول و صلی اللہ دا زما دے نبی پاک اخلاق دی دا زما دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عادت طیبہ مبارک دی مظلوم سر امین کول مظلوم سر تعاون کول یتیم شفقت پاغی کول زان ترانا جدی کول دلا چارو تعاون کول نن قسم دے دین داسیو نم پاتے دے پدی با نخف کی گو دین داسیو نم پاتے دے قسم دے زگورم مام بلا تجربہ اوشو عمر مم کم دے علم مم کم دے خو تجربہ مم اوشوہ زدائیو خبر بار بار کمرنو دین مطالبہ زمانگنا دا عمل کئی گوری زمانگنا خب قرآن شریف باندے قسم دا غیر دین خب ہوئی گی اگوی جاز جوڑ کو موتاول دا بلا سنگ کی گی الکوی انگریزان دمرا تجربی اکڑے و دمرا کمال تا ارسی دل چھے اگوی دا سی آلات او لگول رونو دا آلات دا ہر سیز دا زما استاد قرآن نا غلگے دے اخلی دا چھ موتا قرآن شریف غلط استعمال ہو دا حقی پا تفسیر باندے پوینے ہو دا حقی نمانی نشرا غستلے اخذ نشکولے دا خوز من کم زورتے دا اس خاپی رکے را پاسی گے ہوئی نور نشتا نو دا طول مخلوق کی دروغ جن بوی چی دا ہوئی نور نشتا الکتا دا نور دا قتل و طاقت نلری من قرآن تا گورو نا من حدیث تا گورو نا او بیا که علم حاصلو نو قسم دے دا علم دو حصول مزل شل مقصدو نی اسی دا تا حدیث بن نعمت در تاوی من یو مدرس تا نگو که مالی رجی که تاسی من تراشی مدرسی تا نگو ما تیل مولی سف دی رزی تا مینه می در سر او دوم روا بانده گرانی چه قسم دے وی زخپل استا بیرون اورم او بهم در تک سره دمرا علم زبیا د جمعه پر سره دا بیان کوم دا مې زین کی کینی خبره وکړه وکړه اخره کې وې دا چلل چې بس دتلو نه ته معذور ایمه مال جستا ز کور مشکلات ډیر دی تنخواه دې پنځنیم زرا او ونیم زرا تنخواه یو مال 7500 ست تنخواه ده نو مال زما مرګری به سره تعاون کوي نو ماته و خاندل چې نه جما بخاری او ترمذی او خلاصا او قدری لذین اوالا تردید پوری ما دا علم مقصد خو دا نو چیزو پی رزق گٹم ما تا خودے ویلو چی رزق دی پا ما دے رزق دی پا ما دے زی پیدا کرے میں اسیز دے پارا اوی پا دی 7000 و 7500 بانی رزق کلے کی گیا الحمدللہ واللہ ما تے جڑا را وست رواقی جو علماء علماوی نو دا علم مقصد دنیا او شهرت دا دی خدای زمونږ د ذهن نه اوباسي